ایمان پلورونکی 15 برخه د سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله د دوران رښتینی کیسې. صلاح الدین پر د غزمکارا پیدا کړه، ته یو بل صلاح الدین پر د غزمکارا پیدا کړه. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. اما بعد ورونو د کیسې په تیره برخه کې تاسو واوریدل چې رجب او ورسره درې نجونې بالاخره هغه عبادت ځای ته ورسېدي چې څو موده مخکې مجاهدین وران او مذهبي مشر یې وژلی، او دا مو هم واوریدل چې له رجب څخه هغه مذهبي مشر دوه نجونې د دیوتا د قربانۍ لپاره وغوښتې، خو رجب له دغه وړاندیز څخه انکار وکړ او نجونې یې نه ورته سپارلې. او دا مو هم واوریدل چې په هغه شپه باندې چې په سبا باندې هغه مذهبي مشر دا دوه نجونې له ځانه سره وړې، نو په هغه شپه باندې دغه درې نجونې د فلسطین په طرف باندې وتښتېدې او په لاره کې طوفان راګیر کړ چې د هغو په پایله کې دوه نجونې په ډیر هیبتناک مرګ سره مړې شوې او یوه یې ژوندۍ پاتې شوه. او ورونو دا مو هم واوریدل چې هغه ژوندۍ پاتې نجلۍ د آس په سر باندې بې هوشه د مجاهدینو د قومندان احمد کمال تر خیمو پورې د بېهوشۍ په حالت کې ورورسېده، او تر یو څه ځنډ څخه وروسته تر خوراک څښاک او غسل څخه وروسته د ویده کېدلو اجازه یې له احمد کمال څخه وغوښته او ویده شو. او احمد کمال رحمه الله هم پریکړه کړې وه او خپل مجاهدینو ته ویلي وو چې سبا ته د قاهرې په طرف باندې سفر لرو او دا نجلۍ باید قاهرې ته ورسېږي. او ورونو دا چې کیسه ډېره اوږده سوه، نو دا یادونه هم ضروري ده چې زموږ او ستاسې د دې برخې اصلي عنوان په یاد وي، چې د دې برخې عنوان دا و چې هغه نجلۍ چې له فلسطین څخه راغلې وه او هغه نجلۍ هم دغه یوه وه چې له هغه درې څخه پاته وه او سبا ته د فلسطین په لور باندې سفر وکړ. او په تیره برخه کې تاسو واوریدل چې نجلۍ احمد کمال رحمه الله ته وویل که اجازه راکړي زه به لږ څه آرام وکړم، سبا چې تاسو ما قاهرې ته لیږئ کېدای شي ستاسو د پوښتنو ځواب ووایم. نجلۍ چې د ټولې شپې ویښه او د ورځې د هغه خطرناک سفر ستړې وه سملاسي ویده شوه. احمد کمال چې ولیده په خوب کې بڼېده، په ناارامۍ یې سر هاخوا او دېخوا ښوراوه او داسې ښکارېده لکه په خوب کې چې ژاړي. او په دغه حالت کې احمد کمال رحمه الله خپلو مجاهدینو ته وویل چې یوه شکمنه فرنګۍ نجلۍ نیول سوې چې سبا به یې قاهرې ته استوي. د احمد کمال ملګري د هغه په اعمالو پوره خبر وو، هیڅ چا پرې دا ګمان نشو کولی چې ګوندې په بد نیت به یې نجلۍ په خپله خیمه کې ساتلې وي. هغوی چې د نجلۍ آس ولیده حیران شول چې آس یې له ډېر غوره نسله و او چې کله یې زین وکړ د هغوی شکونه رفع سول. تر زین لاندې د مصر د فوز نښان. ورونو نجلۍ دې همدالته ویده وي او د احمد کمال ملګري دې هم د سبا لپاره د سفر تیاری نیسي. اوس به ورسو هغه وحشي مذهبي مشر ته او رجب ته چې د هغه څه حال. حبشانو د طوفان له امله د هغو نجونو تعقیب پرې ایښی و، بېرته یې ځانونه روغ رمټ رسولي وو. دیني مشر پرېکړه کړې وه چې نجونې به په طوفان کې مړې سوي وي، نو ځکه ورپسې د چا لېږل بېکاره دي. وخت هم زیات تېر سوی و، خو په رجب باندې آفت را نازلېدونکی و. له هغه نه حبشي هر ځل همدا پوښتنه کوله چې نجونې چیرې دي او هغه سوګندونه یادول چې زه ترې هېڅ خبر نه یم. حبشیانو هغه ته تکلیفونه رسول پیل کړل. د تورې په څوکه به د هغه بدن ټپي کاوه او پوښتنه به یې تکراروله. د رجب ملګري یې هم له ونو سره تړلي وو، له هغو سره هم همدا رویه کېده. الله جل جلاله رجب ته خپل قوم او هیواد سره د خیانت سزا ورکوله. د شپې هم خوشي نه کړ، د هغه بدن سوری سوری سو. اوس به راسو بېرته نجلۍ او احمد کمال رحمه الله ته. نجلۍ چې د احمد کمال په خیمه کې ویده سوې وه مازدیګر تر لمر پرېوتو د مخه راویښه سوې وه. احمد کمال پر هغې باندې ډوډۍ خوړلې وه او له خوراک وروسته بیا ویده سوې. له هغې نه 2-3 قدمه اخوا احمد کمال ویده و او شپه تېرېده.
او ډیوه هم بله وه. ناڅاپه نجلۍ چیغې کړې. د احمد کمال سترګې وغړېدې او راویښ شو. خو په دغه حالت کې چې ولیدل نجلۍ ناسته وه، بدن یې له ویرې رپېده او په څېره یې ویره څرګندېده. احمد کمال ورنږدې شو. نجلۍ ډېر ژر ورغاړې وه او په ژړا کې وویل له هغه مې وژغوره، هغه مې نهنګانو ته اچوي، سر مې پرې کوي. نجلۍ په وېرېدلي غږ وویل هغه بدوی حبشي، هغه دلته راغلی و. احمد کمال د حبشانو په قربانۍ خبر و. هغه ته ګمان پیدا شو چې کېدای شي دا نجلۍ د قربانۍ لپاره وړل کېده. هغه له نجلۍ نه پوښتنه وکړه. نجلۍ د احمد کمال له غاړې لاسونه تاو کړل او ویې ویل پوښتنه مه کوه، خوب مې لیده. احمد کمال لیده چې نجلۍ خورا وېرېدلې وه. هغې ته یې ډاډ ورکاوه چې مه وېرېږه، ستا پسې دلته هېڅوک هم راتلی نه شي. نجلۍ وویل زه بېدېدای نه شم، ته زما سره خبرې کولی نه شې، ځکه چې زه خو ځان ته ویښه هم پاتې کېدای نه شم. زه به په همدې حال کې لیونی شم. احمد کمال رحمه الله ورته وویل زه به در سره ویښ یم. په دغه حالت کې چې شپه وه او ډیوه هم بله وه او نجلۍ ډېره وېرېدلې وه. هغه د نجلۍ په سر باندې لاس کش کړ او ویې ویل تر څو چې زما سره یې د هېڅ ډول ویرې اړتیا نشته. هغه خپله خبره عملي کړه. له نجلۍ سره یې د حبشانو په بار باندې نه خبرې وکړې او نه یې ترې پوښتنې وکړې، خو بالمقابل هغې ته یې د ترکیې او مصر کیسې کولې. نجلۍ د هغه څنګ ته ناسته او غوږ یې ورته نیولی. د احمد کمال خبرې ډېرې زړه وړونکې وې او د نجلۍ هم ډېر ساعت ورته تېر شو، خو بالاخره هغه د نجلۍ ویره لرې کړه او نجلۍ هم بېرته ویده شوه. کله چې د نجلۍ سترګې وغړېدې سهار سوی و، خو هغې ولیدل چې احمد کمال لمونځ ادا کاوه او دې په ځیر ځیر هغه ته کتل. احمد کمال د دعا لپاره لاسونه پورته او سترګې پټې کړې او له خدای سره په راز او نیاز و. نجلۍ یې په څېره باندې سترګې خښې کړې او ناسته. احمد کمال چې تر لمانځه فارغ شو، نجلۍ پوښتنه وکړه تا له خدایه څه غوښتل؟ احمد کمال رحمه الله ځواب ورکړ ما له خپل رب څخه له بدۍ سره د مقابلې همت. نجلۍ وویل تا کله له خدای نه زر او ښکلې مېرمن غوښتې ده؟ احمد کمال ځواب ورکړ دا دواړه شیان ما ته الله جل جلاله د غوښتنې پرته راکړي چې زه یې پرې امتحان کولم. هغې وویل ستا باور دی چې الله جل جلاله تا ته له بدۍ سره د مقابلې همت او توان درکړی دی؟ ده ورته وویل تا ونه لیده؟ احمد کمال ځواب ورکړ ستا ښکلا او سرو زرو زه تر دې شېبې پورې له خپلې لارې وانه ړولی شوم، دا زما هڅه او د الله جل جلاله فضل. خو نجلۍ پوښتنه وکړه آیا الله جل جلاله ګناه بخي؟ احمد کمال ځواب ورکړ هو زموږ رب ګناه بخي، خو په دې شرط باندې چې بیا ګناه تکرار نشي. خو په دغه حالت کې نجلۍ سر ټیټ کړ. احمد کمال د هغې سلګۍ واورېدې، د هغې مخ یې پورته کړ، هغې ژړل. نجلۍ د احمد کمال لاس ونیو او یو ځل یې مچي کړ. احمد کمال ترې خپل لاس خلاص کړ. نجلۍ وویل نن به موږ سره جلا شو، تاسې ما قاهرې ته استوئ او زه اوس ازادېدای هم نشم، او زړه مې راته وایي چې تاسې ته ټول حقیقت ووایم چې اصلي خبره څه ده او زه له کومه ځایه راغلی یم او د څه مقصد لپاره را استول شوی یم. احمد کمال رحمه الله ورته وویل زموږ در روانېدو وخت شوی دی، زه په خپله له تا سره ځم. زه دومره باریکه او خطرناکه دنده بل چاته سپارلی نه شم. نجلۍ ورته وویل آیا دا خبرې نه اورې چې زه له کوم ځایه راغلی یم او د څه لپاره راغلی یم؟ احمد کمال ورته وویل پاڅه، اورېدل زما کار نه دی. د دې وینا سره له خیمې نه بهر ووت. خو لږ شېبه وروسته شپږ آسونه د قاهرې په لور روان وو. په یو آس احمد کمال او په یو بل آس باندې نجلۍ سپاره او په یو بل پسې روان. په دوی پسې د ساتونکي څلور آسونه څنګ څنګ روان وو او یو اوښ چې د سفر وسایل پرې تړلي وو د دغه کاروان سره روان وو. لږو ډېرو تر قاهرې پورې 30 ساعته لار وه. نجلۍ 2 ځلې خپل آس د احمد کمال سره جوړه کړه، خو هر ځل احمد کمال ورته ویل چې خپل آس د هغه او د ساتونکي ترمنځ تر دې پرته یې له نجلۍ سره هېڅ خبرې ونه کړې. خو د دوی سفر روان و د قاهرې په لور او لاره هم اوږده وه.
تر لمر پرېوتو وروسته احمد کمال رحمه الله کاروان ته د تم کېدو او پړاو کولو امر وکړ. د شپې لخوا احمد کمال نجلۍ په خپله خیمه کې ویده کړه او ډیوه یې بله پرېښوده. هغه په ژور خوب ویده و. خو له یو څه شېبې وروسته د هغه سترګې وغړېدې او چا یې په تندي باندې لاس کش کړ. خو چې کله راپورته سو هغه نجلۍ تر خپل څنګ ناسته ولیده. احمد کمال ژر کېناست. احمد کمال چې ولیدل نجلۍ ژړل او اوښکې یې بهېدې. هغې د احمد کمال لاس په دواړو لاسونو ونیو او مچې یې کړ او د ماشومانو په څېر یې په چیغو چیغو وژړل. احمد کمال ورته کاته چې نجلۍ خپلې اوښکې وچې کړې. ویې ویل زه ستا دښمنه یم. ستاسې هېواد ته د جاسوسۍ او ستاسې د غټو غټو حاکمانو په خپل منځ کې د جنګولو او د صلاح الدین ایوبي د وژنې پسې راغلی. خو اوس زما له زړه نه دښمني وتلې ده. احمد کمال وویل ولې؟ ته ډېره بې زړه نجلۍ یې. د خپل قوم سره خیانت کوې. که په دار هم وځړول سې ووایه چې زه د صلیب لپاره قرباني ورکوم. هغې وویل لامل یې واوره. ته لومړی سړی یې چې زما حسن او ځواني ته دې د کرکې په نظر کتلي او که نه پردي خو لا څه چې خپل مې هم د لوبو وسیله ګڼي. ما هم د خپل ژوندانه اصلي هدف همدا ګڼه چې باید له سړیو سره واوسېږم او له سړیو سره ولوبېږم، دوکه یې کړم او مزې چلچې وکړم. زما روزنه د همدې هدف له مخې سوې وه. تاسې چې څه ته بې حیایي وایي هغه زما لپاره یو فن دی او یوه وسله ده. زه نه پوهېږم چې دین او مذهب څه وي، د خدای احکام څه دي. یوازې صلیب دی چې د هغې په باب راته له کوچنیوالي ویل شوي وو چې دا د خدای ورکړه شوې نښه ده، د عیسویت د عظمت علامه ده، او دا چې په ګرده نړۍ باندې د واکمنۍ حق یوازې او یوازې صلیب لري. دا چې مسلمانان د صلیب دښمنان دي، نو که هغه ژوندي پاتې کېدل غواړي نو د صلیبیانو په قدمونو کې ژوندي پاتې کېدای شي. ما دا یو څو خبرې د دین او مذهب اساسي اصول ګڼل. ما ته د مسلمانانو د جرړو ایستلو روزنه راکړل شوې وه او دې ته یې دیني او مذهبي فریضه ویله. خو د دغو خبرو په جریان کې چې په نیمه شپه کې د لارې په اوږدو کې نجلۍ احمد کمال رحمه الله ته کولې، نجلۍ پوښتنه وکړه آیا ته خپل یو سرلښکر رجب پېژنې؟ احمد کمال وویل هغه د خلیفه د ساتونکو کنډک قومندان، هغه هم د سوډانیانو د حملې په توطیه کې شامل دی. خو نجلۍ پوښتنه وکړه اوس چیرې دی؟ احمد کمال وویل معلومات یې نشته. ما ته همدومره امر سوی چې رجب له پوځ نه باغې سوی، هر چیرې چې ووینئ ونیسئ، او که د تېښتې هڅه وکړي نو په غشو یې وولئ او ویې وژنئ. په دغه حالت کې نجلۍ وویل زه درته وایم چې هغه چیرې دی. هغه په سوډان کې له حبشانو سره دی، هلته یو ښکلی ځای دی. حبشان هلته نجونې د دیوتا لپاره قرباني کوي او رجب هم هلته دی. زه پوهېږم چې هغه ستاسې له پوځ نه تښتېدلی دی. موږ درې نجونې له هغه سره له فلسطین څخه راغلي. خو احمد کمال رحمه الله ورته وویل نورې دوه نجونې چیرې دي؟ نجلۍ سوړ اسویلی وکړ او ویې ویل هغوی مړې شوې، د هغوی مړینې زه بدله کړې یم. نجلۍ احمد کمال ته یوه اوږده کیسه وکړه چې څنګه د فلسطین نه له رجب سره راغلي او حبشانو څنګه له هغوی نه دوه نجونې د دیوتا لپاره قرباني کول غوښتل. رجب هغوی ونه ژغورلی شو، څنګه له هغه ځایه راوتښتېدې او په لاره کې دوه نجونې څنګه د توپان له امله مړې شوې. هغې وویل ما خپل ځان شهزادګۍ ګاڼه، ما د بادشاهانو په زړونو حکومت کړی، ما هېڅکله دا فکر کړی نه و چې خدای هم شته او مرګ هم شته. زه په ګناهونو کې ډوبه کړی شوی وم او نور هم لا پسې ډوبېدم. په دې ډوبېدو کې یو عجیب خوند و، خو ما ته نهنګان وښودل شول چې د قرباني شوي نجونو تنې ورته اچول کېږي. نهنګان د اوبو په غاړه ویده وو. د هغو بدرنګه او ویرونکي جسمونه چې ما ولیدل ولړزېدل. هغوی زما دا بدن چې پادشاهانو ورته سرونه ټیټ کړي وو د هغو نهنګانو خوراک کول غوښتل، او ما هغه بدشکله تور حبشی هم ولید چې زما سر یې له بدن نه پرې کول غوښتل. د مرګ د پیریانو غوږونه مې واورېدل. زما رګ رګ راویښ شو. ما د خپل وجدان غږ واورېد، د خپل نازمین بدن او ښکلا پای ته وګوره. موږ د سر ورکولو لپاره د خپل کوره راوتي وو،
خو موږ په دې خبره رجب سره له فلسطین راغلی وو چې دا سړی به زموږ ساتنه کوي خو هغه د بدکارۍ لپاره ماته لاس وغځاوه او ورونو تاسو ته په کیسه کې د معلومه شول چې د غین جلی هم د هغه دا وړاندیز کړی احمد کمال ناست او د شپې په ډیوه کې د نجلۍ کیسه اوري او نو ټول ویده دي هغې پسې وویل موږ له هغه ځایه راوتښتېدو په توپان کې اسونه بې واکه منډې کړې په بیدیا کې مو هېڅ د پناه ځای نه و موږ د توپان او اسونو په ولکه کې وو لومړی یوه نجلۍ پرېوته ما هغه تر آس لاندې ولیده بیا دویمه نجلۍ له آسه پرېوته پښه یې په رکاب کې بنده سوه آس د 2 میله واټنه زیاته په ځان پسې کش کړ د هغې چغو زما ځیګر څیرې کاوه زه اوس هم د هغې چیغې اورم او تر څو چې ژوندی یم اورم به د هغې چیغې به مې په غوږونو کې انګازې کوي بیا له ډېرو چیغو څخه وروسته هغه هم مړه سوه چې ما ورته کتل زما آس منډې وهلې خو زما په واک کې نه و هغه نجلۍ له خپل آس سره وروسته پاتې سوه چې مړه سوې وه زه یوازې شوم خو په دغه حالت کې ما ته خدای د هغو نجونو مړینې راوښودې چې کله مړې کېدې هغوی تر ما هم زیاتې ښکلې او شوخې وې په خپله ښکلا باندې ډېرې مغرورې وې هغوی هم پادشاهان د ګوتو په اشاره نڅولي وو خو په داسې هیبتناک مرګ مړې شوې چې څوک پرې خبر هم نه شول اوس هغوی د شګو په نوم په ورکو قبرونو کې دفن او زه یوازې پاتې وم د توپان انګازې د مرګ قهقهې ښکارېدې ما د خپل سر له پاسه شاته مخې ته ښي او کیڼ لوري له دیوانو پیریانو او بلاګانو او مرګ خنداګانې اورېدې زه بېدیانۍ او ناپوهه نجلۍ نه یم دماغ مې روښانه دی او زه وپوهېدم چې خدای راته د ګناهونو سزا راکوي داسې هیبتناک مرګ او ویرونکی توپان هغه تا هم لیدلی دی ما ته خدای را یاد شو او د دغه وحشت او هیبت په جریان کې ما خدای ته ورغږ کړه په ژړا ژړا مې د ګناهونو توبه وکړه بښنه مې وغوښته او د دې بښنې په جریان کې زه بېهوشه شوم چې کله په هوش کې شوم نو ستاسې په ولکه کې وم ما چې ستا رنګ ته وکتل خوښه شوه چې ته اروپایی یې او زه په فلسطین کې یم په همدې تېروتنې مې له تاسې نه په خپله ژبه باندې پوښتنه وکړه چې آیا زه په فلسطین کې یم چې کله راته څرګنده شوه چې د مسلمانانو په ولکه کې یم زړه مې ډوب شو زه له توپانه د دښمن لاس ته ورغلی وم د مسلمانانو په باب راته ویل سوي وو چې د ښځو سره د څیرونکو حیواناتو په څېر رویه کوي خو تا له ما سره داسې رویه وکړه چې ما یې هیله نه لرله تا زه او سره زر دواړه راکړه او زه دومره ویرېدلی وم چې هر څوک وي خو چې ما ته پناه راکړه او د خپلې سینې پورې مې ونیسي ستا په باب مې تر اوسه باور نه راته چې ته به پاک زړی یې زما سره اندېښنه وه چې د شپې به راسره څه کوې ما په خوب کې هم نهنګان حبشیان او توپان لیده زه له ویرې راپورته شوم خو په هغه حالت کې تا له خپلې سینې سره ونیوم او د کوچنیانو په څېر د په کیسو کیسو زما ویره هېره کړه او چې کله شپه تېره شوه او بیا راویښه شوه ته مې د الله جل جلاله په وړاندې باندې په سجده ولیدې تا چې کله د دعا لپاره لاسونه پورته او سترګې پټې کړې وې هغه مهال ستا په مخ کې خوښي سکون او نور ما ګمان وکړ چې انسان نه ته یو فرښته یې کوم انسان له سرو زرو او زما په څېر له نازنینې نجلۍ څخه مخ اړولی نه شي خو تا زما څخه مخ واړوه ما چې ستا په مخ کې کومه خوښي او سکون لیدلی و هغې مې له سترګو اوښکې وبهولې زه درنه دومره اغېزمنه شوم چې ته مې په دوکه کې ساتل ډېره لویه ګناه وګڼل ما درته دا ویل غوښتل چې د خپل ځان په باب درته ټولې خبرې وکړم او په بدل کې یې راته دا ارام او خاطر جمعي راکړې زما له زړګي ویره وباسه چې ما ته خورا تریخ درد را رسوي خو تا زما خبره وانه اورېده پر تا باندې خپله دنده ډېره ګرانه وه هغې د احمد کمال دواړه لاسونه ونیول او ویې ویل ته ښایي دا هم دوکه وګڼې خو زما د زړه خبره واوره زه له تا نه جدا کېدی نه شم ما پرون تا ته د ګناه بلنه درکړې ویلي مې وو چې ما خپله وینځه خو اوس به زه د ټول ژوند لپاره ستا په قدمونو کې ناست یم
ما خپله وینځه کړه او په بدل کې ما ته هغه سکون راکړه چې د لمانځه په وخت کې مې ستاسې په مخ کې لیدلی ورونو پوهېږي چې احمد کمال رحمه الله په دغه حالت کې څه خبره ورته وکړه او څه ځواب یې ورکړ. هغه وویل زه تا ته بیخي نه وایم چې تو ګوندې ما ته دوکه راکوې، خو زما مجبوري دا ده چې زه خپل پوځ او قوم ته دوکه نه سم ورکولی او ته له ما سره امانت یې، خیانت کولی نه سم. ما چې له تا سره کومه رویه کړې هغه زما مسؤلیت و. دا مسؤلیت به هغه مهال پای ته رسیږي چې زه تا اړوندو چارواکو ته وسپارم. او هغوی راته امر وکړ چې احمد کماله بیرته ولاړ سه، خو هغې ورته دوکه نه ورکوله او هغې په ژړا ژړا کې وویل ستاسې حکیم چې کله ما ته د مرګ سزا راکوي نو ته مې له لاسه ونیسه. اوس مې همدا یوه هیله ده، زه تا ته دا خبره نه کوم چې ما فلسطین ته ورسوه، زه ستا د مسؤلیت په مخ کې نه خنډ کېږم، خو ما ته یوازې همدومره ووایه چې ستا مینه مې قبوله ده. زه تا ته دا هم نه وایم چې له ما سره واده وکړه، ځکه چې زه یوه ناپاکه نجلۍ یم، زما تربیه کوونکو زما احساسات وژلي دي. زه په دې هم پوهېدم چې بشري احساس وژل کېږي. ایمان کوم یم ښه متوجه سئ، او دا سوال تاسو ته پیدا کېږي چې کوم یم؟ هغه ایمان چې د یو مسلمان سینې ته ننوځي او عمل یې تصدیق وکړي. له احمد کمال رحمه الله سره هم همدغسې ټینګ ایمان او هغه د الله جل جلاله د لارې رښتونی مجاهد، ځکه ورته د ملکو په شان جونې هم په زاره وي، خو مجاهدین د خدای ولیان دي. او د خدای ولیان هغه کسان چې فرضیات او واجبات ادا کوي او د الله جل جلاله د محرمات څخه ځان ساتي، حلال حلال ګڼي او حرام حرام. ورونو کله چې نجلۍ دا خبره ورته وکړه چې زه په دې پوهېدم چې بشري احساس هم وژل کېږي، خو الله جل جلاله زه په ډېر هیبتناکه طریقه وپوهولم چې انسان ډبره کېدای نه سي، او هغه خامخا یوه ورځ اړ کېږي چې له چا نه وپوښتي چې سمه لار کومه ده. خیر د دغو خبرو په جریان کې شپه په تېرېدو او هغوی دواړو خبرې کوي. احمد کمال ترې پوښتنه وکړه هغوی د ستا په څېر نجونو په راجګلو زموږ په هېواد کې څه ډول کارونه کول غواړي؟ نجلۍ ورته وویل ډېر کارونه ترې اخلي، ځینې یې د مسلمانانو امیرانو حرم سرایونو ته د مسلمانانو ښځو په لباس کې داخلوي، چیرې چې هغوی له خپلې روزنې سره سم امیران او وزیران د ځانونو تابع کوي. په هغوی باندې د صلیبیانو د خوښې سړی مقرروي. کوم حاکم چې د صلیبیانو مخالف وي د هغو پر خلاف چارې سرته رسوي. خو مسلمان نجونې ځکه نه انتخابوي چې هغه دومره چالاکې نه وي. هغوی پر خپلې ښکلا ویاړي، هغوی خو د حرم سرایونو لپاره وټاکل شي، خو یوه عیسوي یا یهودۍ نجلۍ بېکاره او خپلې وینځې کړي، تر دې پورې چې د اسلامي حکومت د نیمایي شمېر امیرانو، وزیرانو، حاکمانو او ښاروالانو پرېکړې زموږ د قوم په ګټه کې. د نجونو یوه بله ډله هم شته، دا نجونې په اسلامي نومونو د مسلمانانو ښځې کېږي. د هغوی کارونه دا دي چې د لوړې مرتبې کورنیو د نجونو اعمال خرابوي، د هغوی هلکان له بدیو سره عادت کوي او د شریفو کورنیو د نجونو او هلکانو ترمنځ عاشقي پیدا کوي. او بیا نجلۍ وویل زما په څېر نجونې په پټه ستاسې داسې حاکمانو ته ورځي چې زموږ په لاسونو کې لوبېږي. دغو حاکمانو ته د سرو زرو د سکو معاشونه ورکول کېږي. او دا راز هم افشا کړ. ویې ویل هغوی زما په څېر نجونو د ساتنې لپاره داسې لارې چارې غوره کوي چې څوک پرې شک هم کولی نه شي. دا نجونې د لوړ رتبه حاکمانو ترمنځ دښمني او مخالفتونه را پیدا کوي. زه او هغه دوه نجونې له رجب سره د دغسې چارو سرته رسولو لپاره رالیږلي. نجلۍ هغه ته د صلیبیانو د جاسوسۍ چارو او د مسلمانانو د ایمان پلورنې کیسې کولې او احمد کمال هم اورېد او ورته غوږ و. په دغه کیسو کې ټوله شپه تېره شوه. په درېیمه ورځ د لمر پرېوتو ډېر د مخه کاروان قاهرې ته ورسېد او د دوی سفر هم تکمیل شوی. احمد کمال علي بن سفیان رحمت الله علیه ته ورغی او هغه ته د نجلۍ په هکله مکمل رپورټ ورکړ. نجلۍ هغه ته وسپارله. هغه دا هم ورته وویل چې رجب له حبشانو سره او هغه ځای خپل مرکز ټاکلی چیرې چې حبشان نجونې قرباني کوي. که هغه ته امر وشي نو هغه رجب له هغه ځایه ژوندی او یا مړ راوستلی شي. خو علي بن سفیان رحمت الله علیه داسې کوم امر ورته ونه کړ، ځکه چې هغه د دې کار لپاره روزل شوي سپاهیان لرل. احمد کمال ورته هغه لاره وښوده په کومه چې رجب ته ورسېدای شوی. هغه دا لاره د اورېدلو خبرو له مخې سنجولې وه،
علي بن سفیان رحمت الله علیه لومړی یو ټولۍ سودان ته ولېږه. هغه نجلۍ نه د تحقیقاتو د مخه 4 تنه ډېر ځیرک قومندانان راوغوښتل او هغوی یې احمد کمال ته وسپارل. امر یې ورته وکړ چې په سملاسي توګه سودان ته ولاړ شي او د رجب د راوستلو هڅې وکړي. هغه احمد کمال د بیرته لېږلو د مخه د آرام کولو لپاره ولېږه او نجلۍ یې ځان ته راوغوښته. خو دلته کیسه بل ډول. هغه چې له نجلۍ نه لومړی پوښتنه وکړه هغې وویل چې احمد کمال راته مخامخ ناست نه وي نو چې هره پوښتنه کوې ځواب یې نه وایه او که نه خپله خوله به خلاصه هم نه کړم که څه هم جلا ته مې وسپاري. خو علي بن سفیان رحمت الله علیه احمد کمال راوغوښته او هغې ته یې مخامخ کېنه. نجلۍ هم مسکی شوه، خبرې یې پیل کړې او ټول رازونه چې ورسره وو علي بن سفیان رحمت الله علیه ته یې وویل، هېڅ یې هم پټ پرې نه کړل او په اخره کې وویل که ما ته سزا راکوئ نو دا وروستۍ هیله مې پوره کړه چې د احمد کمال له لاسه دې ووژل شم. هغې په تفصیل سره وویل چې څنګه د احمد کمال لیواله شوې او څنګه یې پر هغه باندې زړه بایللی. علي بن سفیان رحمت الله علیه نجلۍ د بندي کولو په ځای باندې د احمد کمال سره پرېښود او په خپله صلاح الدین ایوبي ته ورغی. هغه ته د نجلۍ ټوله کیسه وکړه او علي بن سفیان صلاح الدین ایوبي رحمت الله علیه ته وویل ستاسې باوري فیض الفاطمي زموږ دښمن دی او نجونې هم هغه ته راتلې. خو څنګه چې فیض الفاطمي د صلاح الدین ایوبي یو باوري کس و د هغه سملاسي عکس العمل دا و هغه دروغ وایي تاسې بېلارې کوي. فیض الفاطمي داسې حاکم نه دی. علي بن سفیان رحمت الله علیه وویل محترم امیر صاحب تاسې هېره کړې چې هغه فاطمي دی. تاسې ښایي دا خبره هېره کړې وي چې د فاطمیانو او حشیشانو ترمنځ ژورې اړیکې دا وګړي په هېڅ صورت ستاسې وفادار کېدای نه شي. خو صلاح الدین ایوبي رحمت الله علیه په ژور فکر کې ډوب شو. هغه فکر کاوه چې آخر په چا باندې اعتماد وکړي. لږ وروسته یې وویل علي زه تا ته اجازه نه درکوم چې فیض الفاطمي ونیسي. داسې لاره چاره ولټوه چې هغه د ګناه په حال کې ونیسي. زه هغه په موقع نیول غواړم او دا ډول شرایط پیدا کول ستا کار دی او هغه د جنګ په څیر د مهمې ادارې حاکم دی. د سلطنت ټول جنګي رازونه له هغه سره دي. ما ته ډېر ژر دا ثبوت پکار دی چې هغه د داسې خطرناک جرم کوونکی دی او که نه. علي بن سفیان رحمت الله علیه استخباراتي پوه هغه د الله جل جلاله داسې ذهن ورکړی و چې د هغه په واسطه باندې یو پلان وسنجه او سلطان صلاح الدین ایوبي ته یې وویل نجلۍ چې له کومو حالاتو راتېره شوې د هغې دماغ یې بدل کړي او له احمد کمال سره یې دومره احساساتي لګاو پیدا شوی چې له هغه پرته خبرې هم نه کوي ځکه چې هغه ورسره داسې رویه کړې چې د مسلمانانو په باب یې د هغې ذهني کیفیت بدل کړی. زه هیله لرم چې له همدې نجلۍ به کار واخیستلی شي. صلاح الدین ایوبي رحمت الله علیه وویل کوښښ وکړه وګوره خو یاد ساته زه درته له څرګند ثبوت پرته اجازه نه درکوم چې فیض الفاطمي ونیسي. زما اوس هم باور نه راځي چې ګوندې فیض الفاطمي به د دښمنانو په لاسو کې لوبېږي. علي بن سفیان رحمت الله علیه نجلۍ ته ورغی. هغې ته یې خپل مرام ووایه. نجلۍ وویل چې احمد کمال راته ووایي زه به اور ته هم ځان وغورځوم. احمد کمال ورته وویل څنګه چې دی وایي هماغسې وکړه خو په خبره یې ځان وپوهوه. نجلۍ پوښتنه وکړه ما ته به د دې کار څه انعام راکول کېږي؟ علي بن سفیان رحمت الله علیه ورته وویل ته به له مکمل امنیت سره د فلسطین شعبه کلا ته ورسول او دلته به پوره درناوي سره ساتل کېږي. نجلۍ وویل نه دا انعام ډېر وړوکی دی. ما ته به زما له غوښتنې سره سم انعام راکوئ. زه اسلام راوړم او بل شرط مې دا دی چې احمد کمال به راسره واده کوي. احمد کمال رحمت الله علیه څرګند انکار وکړ او ویې ویل چې دا زه نه خبرم. علي بن سفیان بهر وایست او ورته ویې ویل دا دې بېشکه اسلام ومني خو زه به یې بیا هم اسلام دښمنه ګڼم. علي بن سفیان ورته وویل ته به د خپل هیواد او ملت په خاطر دا قرباني منې. احمد کمال هم ومنله. هغه دننه ورغی. نجلۍ ته یې وویل څرنګه چې تر اوسه ما ته بې اعتباره نجلۍ ګڼلې او له تا سره مې له واده څخه انکار وکړ خو که ته دا ثابته کړې چې په تا کې زما له دین سره د قربانۍ تر حده مینه ده نو زه به ټول ژوند ستا غلام. نجلۍ علي بن سفیان رحمت الله علیه ته وویل وایه زه څه کار وکړم؟ زه به هم وګورم چې مسلمانان په خپله وعده څومره کلک دي. زما یو شرط دا هم دی په دغو عملیاتو کې به زما سره احمد کمال هم وي. علي بن سفیان رحمت الله علیه د هغې دا شرط هم ومنه او خپل یو معذب سړی راوغوښت او د نجلۍ او احمد کمال لپاره یې د استوګنې د بندوبست کولو امر وکړ.
هغه څوکیدار یې وایست او دروازه یې بنده او نجلۍ ته د احمد کمال په مخ کې وویل چې هغه باید څوک ورونو علي بن سفیان احمد کمال او نجلۍ د همدلته په دې پلان اخته وي اوس به حال ته رجب ته ورسو چې هغه په کوم حال کې دی په درېیمه ورځ د علي بن سفیان رحمت الله علیه لېږلي سړي هغه ځای ته ورسېد له کوم ځای چې نجونې راتښتېدلې او چیرې چې رجب له حبشانو سره بندوي دا ورلېږلي شپږ سړي په اوښانو سپاره خپل لباسونه یې بدل کړي نه د مصري پوځ په جامو کې او له هغوی سره برچې لیندۍ او غشي او تورې هم وي احمد کمال هغوی ته د نجونو کیسه کړې وه او علي بن سفیان د احمد کمال له وینا سره سم پلان جوړ کړی او هغوی یې پرې پوهولي وو چې تاسې شپږ کسان باید څه وکړي هغوی غرنۍ سیمې ته ورغلل چې شاوخوا غونډۍ یې ترې کلا جوړه کړې وه خو ناڅاپه غشي له کومه ځایه راغله او د هغوی په مخ کې په ځمکه کې ښخ شول د دې مطلب دا و چې ودرېدل په کلابندۍ کې هغوی ودرېدل حبشي د نیمه شر رامخته شو درې نور حبشان ورسره ملګري چې برچې ورسره وي حبشي هغوی ته اخطار ورکړ چې د ځای په ځای کړل شوي غشو په شیش کې دي که کوم غلط حرکت یې وکړ نو یو به هم ترې ژوندی پاتې نه شي ټولو خپلې وسلې د حبشانو په مخ کې کېښودې او له اوښانو راکوز شو د 15مې برخې پای